د بلخ ولایت په شولګرې ولسوالۍ کې د سویابینو د کرکیلې دودیزه کېدو او د بزګرانو د هڅونې په موخه د مفید ګروپ شرکت د اسلامي امارت د مسؤلینو او بزګرانو په شتون کې د سویابینو د راټولولو او پیرلو پروګرام ترسره کړ. له بلې خوا چارواکو کرنیز محصولات د هیواد له مهمو او ارزښتناکو اقتصادي سکتورونو څخه وبلل او له صنعتي او تولیدي شرکتونو او بزګرانو سره پر هر اړخیزې همکارۍ ټینګار وکړ. ریاست اداره دارد در بخش‌های مختلف اگر پخته است، اگر ماهی پروری است، چنان اونا را یادآوری کردم براتون. ریاست اداره زراعت آماده است که در این بخش‌ها با دیاقین خود، بازاریون خود همیشه همگام باشند. تولیدات داخلی چی در راستای صنعت باشد و چی هم در راستای محصولات باشد، محصولات زراعتی یکی از شاخصهای عمده ستون فقرات اقتصادی یک کشور را تشکیل می‌دهد. له بلې خوا د مفید ګروپ اداري مدیر وایي چې د بلخ ولایت سربیره د افغانستان په یو شمېر نورو ولایتونو کې هم د سویابینو د کښت دودیزه کېدو او ودې په موخه د سویابینو اصلاح شوي تخمونه په بزګرانو ویشي او د حاصلاتو له ترلاسه کېدو یې وروسته بیا په مناسبه بیه پیري. تخم توسط شرکت مفید گروپ یک همکاری و کمک است که برای توزیع شده و حاصلاتشان پس جمع‌آوری و به قیمت نازل خریداری می شود و نرخ‌ها هر روز در تغییر می باشند. تمام دیاقین که محصولات خویش برای ما آوردند همان روزا 2 یا 3 قیمت بازار جهانی قیدی گرفته می شود و به اساس اوسط از او نرخ تعیین می شود و بر از پول پرداخت می شود. په ورته وخت کې د دې ولسوالۍ کروندګر د دغه شرکت د مسؤلینو له هر اړخیزې همکارۍ مننه کوي او وایي چې د سویابینو په کرلو سره ښه عایدات ترلاسه کوي. بیش از اینکه تخم سویابین اینجا رایج پیدا کنه ما گندم، جوار، ماشی گپاره میکاردیم. همین روزی که ما دیاقین یا در مجموع خود ما که یک از زارین ولسوالی هستیم همه چیزی که ما میکاریم هم از ما را شرکت خریداری میکنه هم به اقتصاد ما رشد اقتصادی داریم. ما دیگه امروز بازار ما معلوم است، نرخ بازار خوب است. ما جواری پخته چیزایی کشت میکردیم که نصف زی حاصلات گرفته نمیتونستیم. حالا ماشاءالله یک جریب زمین ما 70 سیر مزار برادر 140 سیر کابل حاصل میگیریم. یک سیرش هم 700 روپیه افغانی سودا میکنیم، سیر کابلیش هم 350 روپیه سر مفید گروپ سودا میکنیم. ترشلاش در خدمت ماست، تخمش در خدمت ماست، همه کارش در خدمت ماست. تمه ده چې سږ کال به په بلخ ولایت کې د سویابینو حاصلات تر 900 ټنو پورې ورسیږي چې دا شمیره د تیر کال په پرتله د پام وړ زیاتوالی ښیي.